د امریکا غږ د سیاسي چارو مشر خبريال جيم مالون سره راتېرم. جيم مالون په خیر راغلی. ستړي مشه اول که د استزاده محاکمې د پرونی ورځې نتیجه یو څه قدر من لیدونکو ته واضح کړئ. د سنا مجلس کیناست، این مجلس وکړ او د محاکمه پیل شو. مخکې ولاړه جمهوری غوښتونکي اکثریت دي او اوس هم داسې کړي. جمهوری غوښتونکي سناتوران ټول د جمهور رئیس ټرمپ ملاتړي دي. موضوع دا ده چې ځینې دیموکراتان، ځینې جمهوری غوښتونکي د دې طرفدار دي چې ډېر وخت دیموکراتانو ته ورکړل سي خپله قضیه وړاندې کړي. او وی کولای شو چې مچ مکانل دې ته راضي کړي چې دغه وخت ورکړي. او فکر په دې باید متوجه اوسو چې دریم ځل دی چې د امریکا په تاریخ کې دا قضیه کېږي. نو اوس آیا داسې یو څرک ولګېد چې د دواړو ګوندونو غړي به له دې نه وړاندې څه اقدامات کوي؟ بل پړاو فکر کوم استراتیجی به د جمهور رئیس د وکیلانو داوی چې بشپړه ده رد کړي چې دا یو غیر قانوني یا جرم نه ده ترسره شوی، او د استدلال دا وکړي چې دا اصلا دعوا غلطه ده، باید لغوه سي. دیموکراتان به د جمهور رئیس پر خلاف باندې مشخصات وړاندې کړي او کوښښ وکړي چې ښکاره یې کړي، خو دوی دا هم هڅه کوي چې نورو شاهدانو ته ضرورت لري او سنا کوښښ کوي سناتوران به دې پوه کړي چې سناتوران باید راغوښتل سي او اسناد غواړي د حکومتي ادارو څخه، او دا چونکې عامه ده، مظهر د خلګي ویني، نو کوشش کوي چې ولسی فشار په سناتورانو واچول سي تر څو هغه د دیموکراتانو خبرې ته غوږ ونیسي. د عیني شاهدانو ټکی مو یاد کړ. آیا دواړه خواوې به هغه عیني شاهدان چې دوی غواړي ترلاسه کړي؟ دیموکراتانو لومړنۍ هڅه چې د شاهدان صحنې ته را حاضر کړي ناکامه شول، خو یوه بله موقع به هم دوی ترلاسه کړي وروسته د محکمې په جریان کې چې بیا شاهدان را داخلولی سي. او یو شمېر جمهوري غوښتونکو هم دوی دغه خبره چې شاهدان باید راوستل سي ملاتړ یې ښکاره کړی دي. نو دا که چېرته شاهدان را صحنې ته شول، بیا به تاسې ووینئ چې جمهوري غوښتونکو فشار به ډېر زیات سي. د بایدن د پخواني مرستیال جمهور رئیس زوی او کېدی سي پخپله جو بایدن را وغوښتل سي، نو دا موضوعات به جالبه سي. د خلکو علاقه څنګه ګورئ؟ آیا د پخوا په شان خلک غواړي په دې موضوع باندې پوه اوسي، خبر شي چې ډېر ښه پوښتنه ده. هو، مطبوعاتو ډېر زیات توجه کړې ده، خو د ډېرو میاشتو راهیسې دا کیسه روانه ده. امریکایان به خبرونو ته غوږ دي، خو تر اوسه یې د دوی په انګیرنو کې کوم تغییر نه ده راوستی. هو، خو 70% امریکایان طرفدار دي چې ډېر شاهدان هغه کسان چې دیموکراتان یې غواړي چې صحنې ته باید راسي، پوښتنې ځینې وسي، د هغې ملاتړ کوي. جمهوري غوښتونکي باید دې ته متوجه وي او په دې پوهېږي. او که چې شاهدان را وړاندې نه سي، کېدای سي جمهور رئیس په خپل ځای پاتې وي او جمهور د سناتوران په دې هیله دي چې همداسې به وشي. نو د دې نه وروسته، د دې نه وړاندې څه کېږي؟ We start now for several days of opening arguments. اوس به څو ورځې د دواړو خواوو استدلال او دریځونه وړاندې کېږي. د استازو دیموکراتان به خپل قضیه وړاندې کوي، خپل طرف خپله دعوا به وړاندې کوي، او د جمهوري غوښتونکي به خپله دعوا وړاندې کوي. خو سنا دلته جوري هیئت نقش لري. په عین حال کې دوی جمهوري غوښتونکي هم دي، او دوی د دې اصول یا د طرز العمل د جوري دای په امریکا کې د جوري هیئت دی چې سناتوران دلته چې جوري ده باید چوپ خاموش وي، غوږ سي د ټول پروسیجر ته. بله، د امریکا غږ د سیاسي چارو مشر خبريال جيم مالون، تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم. خو ورته نه مننه.